Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Muhammad Arif from the PIT Institute now live on YouTube. Dear students, nan zaman class पर review tape के दे और review tape के tracking और changes बवाई नन और सको start आखलो yes राजी start आखलो. Okay dear students, so tracking among से दबारे इस्तेमाल हो. As for example, tracking ऐसे जासूसी का वाल. Track वाले शी यो to not और changes means to मतलब editing. چې موږ خپل پرسنل ډاکومنټ وی ار څه چې پاره کې موږ نوٹ کو چې کوم ځای کې چا چینجز کړی دي یو قسمه جاسوسي اوکے سو فور ایگزامپل دا زما یو فایل دی دا زما په سیستم کې پروت او څوک راغلی دی هغه خلاص کړی دی او ما ور باندې دا کمال کړی چې ما ور باندې ټریک چینجز آن کړی دي کله چې ټریک چینجز ما آن کړی ور باندې او سیو کړی می دا فایل او بیا څوک راشي لرسي هغه ترنه دا ډیلیټ کی یا فور ایگزامپل دا کمنٹ ورکی او کمنٹ لا جست چاغار سکړی نو کرا دلته کې مونږ ته یو په یو هغه کاری په سایډ کې وسره ٹھیک تا کنه نو ټریک چینجز سره داسې کیږي چې دا رنګ فور ایگزامپل دا موږ چا ډیلیټ کړی دي نو دا ټول موږ ته طریق کاری خیال مده او کله چې دا فایل لا سیو کی نو بیا چې دا فایل اوپن کوم ماته بخکاری چې هو دلته کې دا چا کمنٹ کړی دی نو ورسي خې په دی وخت باندې او دا رنګ دلته کې چا ډیلیشن کړی دی دا تاسو ته یو په یو تاسو ته کې هغه سکه خو دی بیا تاسو هغه کولای شئ چې واپس یې نو فور ایگزامپل یو خيار کسته اور تاسو ور باندې دا ټریک چینجز آن کړی دی فور ایگزامپل هغه ته د میسورډ په حق لا معلومات شته نو هغه براشي او هو دا خو ټریک چینجز لګی دی اخوای کا اور چې اخوای کی نو هغه بیا کولای شي چې ایزیلی دی هر څه ډیلیټ کی بیا اس مسله نه کی ته اس پته نه لګی دی بیا واپس کی اور وشي نو د لپاره های سکیورټي یو آپشن دی ورپکې لاک ټریکینګ فور ایگزامپل مونږه لاک ټریکینګ او لګول ور باندې او زولا پاسورډ ورکوم تاسو به ول د خپل مرزي هر څه پاسورډ چې خپل فایل تا ولا ورکې اور اوس په د باندې وګوره لاک شولو نو که فور ایگزامپل دا فایل تاسو سیو کړی او سو کراشي او څه چینجز ورکیو کی لیټس سی د لاس سایز سیوا کی نو وګوره لاک چینجز سوري ټایم فونټ یو خود چې داغه فونټ دومره اخشي دي سیوا کړی د کس اور دارنګ چې سم هم کې ډیلیشن پکې کی نو دا یو په یو ورته کی سیو کیږي دلته کی نو هغه کس براشي دا وایي چې دا ټریک چینج بند کوم خو هغه نشي بندولای ځکه هغه سره پاسورډ نه نو چې پاسورډ سره نه نو هغه نشي خلاصولای هغه به پاسورډ ولا ورکي خو ایم سوري نکی ٹھیک شو کنه نو دارنګي استخپل چې کوم فایل دی هغه ډیر سیف ساتل شي مطلب دارنګي هغه پکې نور سکړي ډیلیشن یې کړي یا پکې فور ایگزامپل د فونټ چینج کړي نو دارنګي یو په یو ټریک چینج تاسو سکی هغه تاسو ته نوٹ کوي چې د فونټ چینج کړي دی نو خیال مو دی ګر آی تھنک چې تاسو په دې باندې په آیډیا کلیر شي شو آل مارک اپ څه شي مارک اپ چینجز خی سمپل مارک اپ راته خای با سمپل چې مارک اپ راته خی مطلب سمپل چینجز خی درته اور دلته کې تاسو ته ریډ لاین ښکاری درته خی اور دین علاوه آل مارک اپ چې خی نو حال چې څومره مارک اپ شي هغه ټول درته خی دین علاوه نو مارک اپ سمپل ډاکومنٹ ورته داسې ښکاری اور اوریجنل ټیکسټ اوریجنل ورته ښکاری اوریجنل فایل نو دارنګي تاسو ته د دې نه تاسو د چینجز یو په یو خپل لګول شي سو آل مارک اپ چې موږ ته ټول ښکار شي نو دې سټوډنټ تاسو دارنګي د دې نه شو مارک اپ نه تاسو کتل شي چې کوم مارک اپ شي کوم چینجز ویل شي ته وړه کمنټس نه ښکاری نه ښکاری ورته کته غواړئ چې فارمیټینګ دی ښکاری نه ښکاری نو دې نه تاسو هر څه یو په یو فارمیټ کتل شي دا کوم تغیرات وی هغه د اپشن نه تاسو کولای شي دین علاوه لاست چې کوم دی ریویوینګ پین دی پکې ریویوینګ پین څه کوي تاسو ته د کې دوه اپشن دي ورټیکل کتل شي چې کوم مطلب کوم چینجز وغیرہ تاسو ته خی کنه وګوره هغه تاسو یو په یو خی چې دلته کې د کمنٹ کړی دی یا دلته کې د ایډیشن کړی دی یا ډیلیشن کړی سو دلته کې فونټ چینج شوی دا یو په یو معلومات دلته کې په ریویو پین کې تاسو ته خودي ٹھیک شو کنه سو دا موږ سره سمپلی د ریویو ټیب خبرې وي سوري د ټریکینګ خبرې وي اور دین علاوه پکې مخکې کته سو ګوري چینجز دی بیا موږ سره ٹھیک شو کنه سو دا انلاک زبدا انلاک کما اور فور ایگزامپل دا هغه کس پکې چینجز وکړو دا فایل سیو کړو ځان سره هغه پکې ډېر غوتی واله وګوره چینجز راوستي او دا فایل دا سیو کړو بس پرې خودو نو چې څنګه راشم ټریک چینج لا انلاک به کما اور زبا ولا پاسورډ ورکما هغه خو پاسورډ یاد نو اور چې کله زرا لما اوس ما سره دا که خیالو کې دا چینجز والا آپشن سوري ټیب چې کوم دی هغه هم هغه شو ښکارا شو نو دې کې اوس کتل شي تاسو تاسو یو په یو خی چې کوم چینجز هغه کړی وي یا کوم ځکه کمنټ شي وګوره پرسنل لیول نمبر کته غواړئ چې ایکسپټ کا نو بس ایکسپټ کا اینڈ موو آن کا ٹھیک شو اور کنه ته چې ایکسپټ ٹھیک شو سو دارنګ مونږ کولای شو چې بیا صرف ایکسپټ کو اور کته غواړئ چې ایکسپټ دیس کا نو صرف دغه به ایکسپټ شي او نیکسټ به مخ کې نزي
ٹھیک شو ایکسپٹ سمرا چینجز دی هغه ټول پکې وکړه درته سمرا ایکسپشن شي هغه ټول کې دلایي ټیک شو ایکسپٹ آل د چینجز ان سټاپ ټریکینګ به مو شو ټول چینجز به هم پکې وشي دین علاوه سلیکټ آل چینجز شون دا آپشن موږ ته ښکاري نه د لپاره به څه کوي تاسو چې کله انسرشن اینڈ ډیلیشن نه ټیک اخوا کوي نو تاسو سره به دا آپشن مغه شي شو شي ایکسپٹ آل چینجز شون چې سمرا چینجز هغه به تاسو سره ایکسپٹ شي او ستا فایل کې به شي ایډیټ شي مطلب واچول شي نو دا د طریقې سره وګورئ ته غواړئ چې ریجیکټ کا نو جست ریجیکټ هم هغه آپشنز دي او ریجیکټ آل چینجز اینڈ سټاپ ټریکینګ سو د طریقې سره تاسو څه کولای شئ خپل فایل واپس خپل نارمل حالت ته بیا مطلب ریجیکشن او ایډیشن پکې کولای شئ والا ټیک شو وګوره چې څنګه ما دا ریجیکټ آل چینجز اینڈ سټاپ ټریکینګ باندې کلیک کړو نو موږ سره څه شو ریجیکټ شو اور دین علاوه پکې دا آپشن دی بل previous or next so previous or next تاسو ته موږ ترې نوښت دي نو دیو جن موږ سره سپاتې نه دي سو تاسو دا څه کولای شئ چې دې نه دین علاوه previous or next کې سدي فایل ما سوري ما ریجیکټ کړ آل نو زه واپس الکتریک چینج پکې لګوم او د لازم څه کمنټ ورکوم ولا ټیک شو فور ایگزامپل دلته هم کمنټ لګوم اور دا زموږ سره کمنټ شو نو دین علاوه اوس ګوري تاسو فرست next or yes دا دې نه یو په یو دا ریجیکټ کولای هم شي سو previous or next سره تاسو څه کولای شي ریجیکټ کولای شي students I hope چې تاسو په دې کلاس باندې کلیر شوي او که څه قسمه مسله اور کې نو تاسو ماته کمنټ کې ضرور وایي اور ان شاء الله چې نیکسٹ کلاس کې به بیا ملويږو پلیز خپل رائے ضرور کمنټ کې پرې دی که په دې کلاس صحیح پوه شوي نه نو ماته کلیر کړئ چې تاسو ته یو ورکه شانې خسته ویډیو بل جوړوم thank you so much have a good time